د دروازي ملنگ توايا ما تواي اخلي ونشيم خدا دي اسرا شامون گور پوری کونا سوک برشيم. السلام علیکم ستړي مشي درنو لیدونکو په دې هله چې ټول به خیر است او ژوند به خره وانی د حسن میډیا نه بلا بیل خبرونه او ری او خوان به تری اخلي نن په کونړ کې وو په کونړ کې مشهور غک خوغ غک یو داسې غک چې د ډیرو زړونو تل ته لار پیدا کړی د ادریس سواک سره سره ناشته خو کې ور سره بل خوغ خوغ شبه تر نموین کې سي جان دی او د دې دواړو په منځ کې چې کوم ملګری تاسو تخکاری منتظر شینوارې دي زما په خوا کې زموږ مشر ملګری خوږ ملګری هغه څوک چې تلې موږ پاللې یو مینه راکړې ده انجنیر صاحب روزګل راځي ناشته نو دغه دواړه بلبلان درته د سرو کې سره یو څو لنډې کې هله منیم چې تاسو هم د خوند خلې او موږ به لاغې لګې یو خمزه ترې اخلو نو زوخ صاحب تاسو دواړه ته هرکلې ډېر خبرې نه کوو او بس ما غستاسو دستي به سرو کې شروع کو خ او لګورا په خنداش نشو اپ شالاړا ما توای اخلي ونه شي اوس بد دواړو وینې ګډي وډي زنا څوک برې شي په خنداش نشو اپ شالاړا ما توای اخلي ونه شي اوس بد دواړو وینې ګډي وډي زنا څوک برې شي خاوند دا پر دم وکي ما توای اخلي ونه شي د یار دسمال می پلمن کې پاتې شونا څوک برې شي په خنداش نشو اپ شالاړا ما توای اخلي ونه شي اوس بد دواړو وینې ګډي وډي زنا څوک برې شي چې ما ویلې تا کولې ما توای اخلي ونه شي وتا بد دي یارانی خون لیدلې اونا څوک برې شي په خنداش نشو اپ شالاړا ما توای اخلي ونه شي اوس بد دواړو وینې ګډي وډي زنا څوک برې شي یاری د زور خبر نه دا ما توای اخلي ونه شي گنی اڈو کی باد ماما کھڑیونا چوک برے شی پخنداش نشو اپ شالاڑا ما توائی آخلی ونے شی اس بد دوارو وینی گڑی وڈی زنا چوک برے شی دات چیزی اخیر بلاڑ شی ما توای اخلی ونے شی وما پبی ننگ خلق مسپارا مینا چوک برے شی پخنداش نشو اپ شالاڑا ما توای اخلی ونے شی اوس بد دواړو وینې ګډي وډي زنا څوک برې شي لال یڅ شوې غګرا وکا ما توای اخلي ونه شي تر بور می خپل انګړ کې ګردا ګرزا وینا څوک برې شي په خنداش نشو اپ شالاړا ما توای
شي اوس بد دوالو ویني گڑي وڈي زنا چوک بري شي ود دروازي زنجير شړنګيږي ما تواي اخلي وني شي جانان تيك پيريان راغلي دينا سوک بري شي پخنداش نشو پشالاڑا ما تواي اخلي وني شي اس بد دوالو ویني گڑي وڈي زنا چوک بري شي د دروازي ملنگ توايا ما تواي اخلي وني شي خدا دي اسرا شامون گور پوري كونا چوک بري شي خنداش نشو پشالاڑا ما توائی آخلی ونیشی اوس بد دوالو وینی گڑی وڈی زنا چوک بریشی او کلبیم کلابنیم ما توائی آخلی ونیشی وک بیخی نیم بیا با وجاڑی ما وک بیخی نیم بیا با وکی ارمانو نا چوک بریشی پخنداش نشو پشالاڑا ما توائی آخلی ونیشی اوس بد دوالو ویني گڑي وڈي زنا چوک بري شي بس ته را بس ته سپخنداش نشو پشالاړه ما ته وای اخ لیونه شي سيد جان او ادريس زواک مو اوريده د دې دوالو مننه او لتا سترونو لیدونکو مننه چې موږ مو اوريدو مس تربل دغه ډول بنداره موږ ته اجازه راکړي لوی الله مملشه